بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم. دنا خمن سر زيم لي حزلي او زيم زاهد ميرو خيل زيد سيب صاحب خيل بنان غرد خبر سي لحاظ سيب آر او رستيكين و عمران خان سيب خو من کوشش خو مالن کې من کوشش دا کو چې من نور موضوعات هم راوړو خو نن ما زمون دا یو موضوع خو لګلې ها سب ډیره بور موضوع د روزانه په بنیاد غنه یو اعلان کوي مونږ به بحث کوو او غو به سبب بیا اعلان کوي نو مونږ هلن کې نن موضوع بدل و خو عین په وخت باندې دا اوس په تشته چې هغه تاری عمران خان سیب تقریر وکړ لګو شی بوړاندې او د عمران خان منګالن کې موضوع زمونږ چې کوم جنرال و هغه زمونږ د صوبې اکونومي و چې صوبې کې څه څه پوزیشن ده خو یک دم تاسو په دغه حالات بالکل بدل شو د حالات د بدلیدو سره دې وخت کې عمران خان سه ما خام تقریر وکړه شپږ بجې دغه تقریر وکړه هغه تقریر کې هغه یو خبره پړه کړله چې زه په 70 تاریخ په لیبرټی کې جلسه کوم د لیبرټی چوک چې کوم لاهور کې کم ځنه چې درنه چالو کړ دغه لنګمار چې چالو کړو لنګمار چالو کړو نو دغه دینه مزه شو د کومه او الته په 70 تاریخ ز اسملې ماتول اعلان کوم او به تاسو ته پته را دغه قریبي حلقه او ایون صدر پاکستان تصدیق وکړه چې 23 تاریخ ممکنه تاریخ دی چې په هغه باندې با عمران خان صاحب چې د اسملې ماتول اعلان وکړي 17 نه 23 ته خبره لړ نه نه په 17 باندې به تاریخ ورکړي ګوره بل یو تاریخ آیاس ګوره واده چې کمی کنه لکه کلی خو د واده نه مخکې راځو وینن نیټه ګدو نو عمران خان صاحب په 17 تاریخ نیټه ګدی واده به روستای لیاس صاحب ګستاخی ما د گنجای واده دی بس نه وبشي وبشي خیر ده نو دا خبر خبره نه ډیرو ګټ شپوي اوس خبره ده دا ما د چې دی وکړه پروګرام کو نو دا غن تقریبا 3 غنټه وړاندې عمران خان صاحب دا اعلان وکړ هغه ویل چې راځه په 17 تاریخ قوم ته اعلان کومه چې د اسملې ماتولو تاریخ سره او دغه بنیادی وجه دا ده چې نن دوه حکومتي وزیران تاسو ته پتا و آیا صادق صاحب او نذیر اعظم تارل صاحب چې کوم دی د صدر پاکستان سره ملاو شو او صدر پاکستان نا جاری شوی بیان تر مخه غوې چې غواړم چې د سیاسي نظام کې چې کوم دی استحکام راشي نو دغه یو خدا ده چې هغه ته هم سم مسیج ورکړی شی دا پړلمبي ځل باندې دومره دغه ټ پیمانه وشو د نن دوه ورځې مخکې تاسو ته پته اسانګدار صاحب د صدر پاکستان سره ملاو شو او د نن چې کوم دی آیا صادق صاحب او نذیر اعظم تارل صاحب چې کوم دی دا ملاو شو خو له صاحب د پاکستان چې کوم تاریخ دی کنه مثال په تور باندې کوم ګو ګورو پولیټیکل تاریخ نو هر یو لکه د کشان دا کم کار چې عمران خان صاحب نواز شریف صاحب او د ټولو خلکو سره کړو ټیک ته له صاحب نو تاسو چرته دا اوریدلې په پاکستان کې داسې تاریخ شته چې مثال غیب خاموش کینی هغه به معاف کی او بوي چې بس عمران خان صاحب ستا چې څه خوخه مونږ تاسو سره مذاکرات هم کول نه بده چې زدا ویم لکه کم چې دا نواز شریف ته د غی ګورنمنت ته کنه زدا ویم چې له حساب لکه آیا دومره پاسان به عمران خان صاحب پری خود لشي لک سوال لک سوال استاد کې سوال ریفرش کوم نه سو سوال لري چې عمران خان صاحب پښتونخوا او پنجابي سملې نه ماتي کی نو آیا وفاق به عمران خان صاحب دومره په اسانه پریک دی نه دا غینه بغیر هم له صاحب دا کم کې سونه چې پی روان دی نو شریف سو پی جیل ته لاړ نور لاړ نو زه دا وایم چې آیا بغیر دی انتقام نه بغیر به هم د سپاتې شي له تاسو نن ما د زرداری صاحب پرس کانفرنس کاته زرداری صاحب پرس کانفرنس کې هغه ډېر خپل خپل خبر کړه یو دا خبر وکړي چې پیپل پارټي په دور کې موږ کوشش دا کړی دي چې سیاسي مقدمه جوړه نشي یس دا خوښ ده موږ چې کوم دی همیشه مخ کې وي د بنظیر صاحب او هغه ویل چې نو میسا کې جمهوریت نه پسته چې دا غیر په موږ دا دغه شوی دی غټه خبره ده دا پی ایم ایل ان هم د مازی نه ډېر سز ده کړی دي تاسو ته پته ده هغه دا تپتر چې دې سيزون نه کس جوړیږي یو بل فريق دی هغه ته خوشحالي کته په غیر کې اورا غیر نه کې اوس خبره ده دا چې آیا زمونږ اسټابلیشمنت هم غواړي چې سملین دي ماتي شي کنه شي الانګه دا هغه اسټابلیشمنت دی چې د نن اتم اجتماع کې عمران خان صاحب ته چې بدوی سویلې هغه بعد عمران خان صاحب منل عمران خان صاحب تاسو ته پته ده دی وخت کې په دوی سملو د ماتولو با اعلان کې یو د پنجاب یو د پښتونخوا اتف خان صاحب پرون یو خبره کړې و اتف خان صاحب زمنګ د خیبر پښتونخوا سینیئر صوبایي وزیر دی ځکه خو صوبایي وزیر دی خو یو قسم له هغه دین وړاندې سینیئر صوبایي وزیر اتف خان صاحب خبر وکړ غوې چې دومبه په پنجاب اسمبلی ماتي کې بیا په پښتونخوا اسمبلی ماتي او پنجاب یو ول په خیبر پښتونخوا ماتي کې بیا بیا اوس خبره ده دا چې پښتونخوا کې خو یو دوی ته سلام نشته دغه موږ بیګا به سم کړو آیا پرویز لهي صاحب بس کې پرویز لهي صاحب سره دوه نوکتي وي یو خدای دې کاغه ملګرته
امکان سیوا دے چې هغه د عمران خان صاحب خبره ومني او اسمبلی ماته کی د دې امکان زیات دی او دا غي غټه وجه چې کوم داغه دادا چې پرویز رحی صاحب دی وکی پی ملن د ځان سره اړو چلولو ته تیار دی نو دا سره باقی چې کوم میدان دی هغه صرف د پی ٹی آی دی ځکه چې پرویز رحی سو دومره غټ سټیکس ندی دا غلس دول سټونه دی او دا غي حفاظت غواړي ناغوی چې زما د غلس دول سټونه په پی مل کیو راشي بس بر پنجاب حکومت پارتنر شمه بس دا زما پر وین وین پوزیشن دی خو هغه ته دای پوزیشن چې کوم دی هغه نه ورګي نو هغه دیو جن هغه سره یو آپشن دا دی چې که زه عمران خان صاحب ومنم نو مال به سپیس ترګي خو بل آپشن خلق دی خو هغه د دې امکان لګ دی او دا دی چې پرویز رحی صاحب وای چې اسمبلی نه ماتوم د پنجاب دا غي غټه وجه دا ده چې ما بیا سم څوک نه وزیر اعلی کوي هم دا زما وزیر اعلی ته بخیره پیره ده او پدې کې بز ګورم او راتلونکي پیره کې چې کومه په سیاست کې ټکي حرف اخر دي خو بل یو آپشن هم یو آپشن دام نه لحاظ سم چې ګوره تاسو ته پته ده اسمبلی اجلاس روان دی د پنجاب اسمبلی ٹھیک شو او هغه کې دی عدم اعتماد تحریک چې کوم دی هغه د پاره و دی اسمبلی ختمه یو بیا به عدم اعتماد راغولي ٹھیک شو نو عمران خان صاحب دغه خو نون لیگ خو ظاهر خبره په داسې پوزیشن کې چې اسمبلی ماتي کیه خو بلان نشي عدم اعتماد ته بل خبره دا اوس گورنر صاحب چې دی د پنجاب هغه د نون لیگ دی نو چې هغه تر سو پورې وزیر اعلی ته نه ویلی چې ته د اعتماد ووټ واخله نو هغه نشي ووټ اخیستل ښه لکه هغه وته نه دی ویلی کنه بل دا خدا خبره دا خبره اسمبلی نه ماتي او هم دا وایم کنه اسمبلی پرویز الهی ولګي نه ماتي دا پاک وخت آپشن دی او خو پی ٹی آئی وی چې نه زه د پرویز الهی خلاف په خپل وزیر اعلی خلاف عدم اعتماد نه زه دایم چې پرویز الهی سه به خاموش پاتې شي او دا نور خلک پرویز الهی سه خاموش دی ورته باندې پرویز الهی سه خاموش دی پی ٹی آئی وته وی چې اسمبلی ماته کا ا بهم خاموش دی بیا ودو چې اسمبلی ماته کا بیا هم خاموش دی مطلب دا دی چې هغه نه مری او هغه پری دی بل چاته چې بل څوک راغو کې نو نو بل څوک نه شته دی او کیا اپشن نه لکه نون لیگ سره یا مرګرتیو کې یغي دومره چیړو نه کې گورنر ته دا وایي چې سبا بنګ بیگم د وضاحت کوم پنجابی اسمبلی د ماتولو طریقه سره نمبر 1 یو خدای چې پرویز الهی صاحب د آرټیکل 112 تحت سمریو لیگی گورنر تا او اسمبلی ته لري شي دا لوم به پوزیشن اخو کیږي نه کیږم کې شي ومشي من خو ویل چې کریم شي دا آپشن موجود دي خو پر رئیس ابوی چې زی اسمبلی نه ماتوم نو دی وخت راغی ته حدیث وکړه زید سے پی ٹی آئی پی ٹی آئی به وچ تاسو ما خبرونه منله اوس ته څه جوړ کړ زستا خلاف د عدم اعتماد تحریک راوړم نو عدم اعتماد تحریک کې با 186 سیټونه چې چا عدم اعتماد تحریک راوړا غو پورا کړ غو پورا کړ بالکل نو دی وخت کې پی ملن چې کوم نه هغه بس پاتې شي نیوټرل به پاتې شي او پی ٹی آئی کې به نور خلک هم کې دې شي لاړ شي کنه ایم پی ایس بیم پی ایس به نور مخ وزي ایر د پی ٹی آئی دا ټول راشي نو پی ٹی آئی په ټول باندې چې راټول شي نو 186 نه برابر نه برابرېږي نو چې نه برابرېږي نو مطلب دا دی چې د عدم اعتماد تحریک بس شي ناکام وبش اسمبلی په پدې پاتې او چې پنجاب کې اسمبلی ما تنشوا دا خبره بیرستر محمد علی سیف هم ښکارا کړی دا چې پنجاب کې اسمبلی ما تنشوا نو به پښتونخوا اسمبلی د ماتېدون مطلوبه نتایج نشي تر بیا یو اسمبلی د لحاظ سره به باغی به زمینی الیکشن به وشي او چار چاو غټه به سبب به وګټي یو پوزیشن دار بل خبره تاسو ته د پنجاب اسمبلی به بیا مرزو خو عمران خان صاحب نن یو بل اعلان وکړ او هغه ویلي چې موږ به په قومي اسمبلی کې د سپیکر مخامخ کیږو او سپیکر ته بس ورکو زید صاحب استعفا ورکو یاد شي او بالکل اوس خبره پکې ده کړه په جون 5 باندې 5 6 7 8 9 پینزو ورځې د پی ٹی آئی ایم این ای لیست جاری کړ شو چې تاسو کې سوک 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 او سوک د اسمبلونا ریزاین ورکی هغه د التراشی او د سپیکر مخامخ دي شي یاد شي بالکل ها پاغي کیسو کسان لاړل یو قسم لاندې نه دیدل نو چې یو قسم لاندې نو د اسمبلی د ریزاین کېدو طریقه دا را چې ته درخواست ورکې نو په درخواست کې مزاید سم تسکه ته سپیکر لزی او خپل لاس باندې خپل لاس باندې کې به وت سپیکر سره بل مشافه ملاوي او په هغه کې وته ته چې او د درخواست زمانه دغه نه پس مزاید سم درخواست قبول شي قبول بشي اوکي پرون تاسو په تاسو سره چر شو پرون د قومي اسمبلی د غیر معینه مدته پورې ملتوي کړ ملتوي کړ شو نو چې د غیر معینه مدته پورې قومي اسمبلی ملتوي کړ شو سپیکر د یو قسم لا د اسمبلی سیکریټریټ نه چټي وکړه نو دفتر ته څو لګول زید صاحب تعالی نو چې تعالی ولګول او د غیر معینه مدته مطلب د سره اختیار دی چې دوه میشته پسم د قومي اسمبلی اجلاس راغوښتي
که ضرورت راځي بجټ لبه بیره غواړي یا خو زه ته دومیش په فروری کې وایي چې زه را غواړم په فروری کې راو خو دا فیس تیرو مزه د دسمبر او جنوري تیرو ما نو د دې وجنا بیا بل ته شوراش اوس په دې او دسمبر خو سم زما په خیال باندې 15 جنوري پورې ټول د کریسمس چټیانی له حساب تاسو ته پته ده کنه چې ټول دنیا کې چټیانی شنو پاکستان کې هم لګوند کې شور بل کم شي 15 جنوري پورې به دومره شور نه دی دغه نه پس په 15 ورځې په یخنه کې او په دغه کې تیری شي په لړه کې تیری شي تاسو خبره صحیح ده بیا پرواره پورې خبره نه بیل قومي سملې ایشو چې کوم د اغال تم نه حل کیږي پنجاب سملې کې پرویز له حساب انکار وکړ محمود خان سم خو یا سربوای دی هغه دوی چې څه تسوې زغ کوم کله ته دا کې زه دلته تیار یم ما ته به وای به هم زما اوس خبره ده چې زموږ دویمه موضوع هم د ملک اکونومي ده خو زموږ په نږدې تاریخ کې زموږ کم گاونډي ملک چې کم ده د هغه مکمل ډیفالت شوی ده نه شر سریلانکا سریلانکا خو شوی وو سریلانکا په د ایمه په دغه باندې سریلانکا شوی وو سریلانکا ایشو دا صدا سي نه و سریلانکا کې صدر وزیر اعظم وزیر یو خاندان ټول نه یو خاندان ټیک شو هغه هم چې کم ده ته تر خدای ډالر ایشو اوی تم راغله او د ډالر په ایشو کې هغه ایم اف ته نتلل ایم اف ته چې کله نتلل دا وی نه وخت به چې کله دوی ورتل به ولا غوی ته جواب نه ورکم نو د حقې د لاسا خلق را پاسېدل او د ټول اقتدار غزه صفاق بالکل خو د دې مخکې زید سپتا اوس ته ده تقریبا د کال نه سیوا وخت جو فلپاین هوم ډیفالت شو یس خو فلپاین څه چلو شو فلپاین کی حکومت چې کله ډیفالت شو حکومت په خپل ځان پر خدا پر خدا او د څه چلو کوي چې د الیکشن اعلان وکړ بالکل الیکشن او شو اپوزیشن وګټله ځکه چې حکومت مقبولیت نو اپوزیشن وګټله خو هغه اپوزیشن د کمال اپوزیشن زاید سي هغه اپوزیشن را لري او پړمبې ورځ چې کوم اپوزیشن مشرو هغه لاړلې او د سابقې وزیر اعظم سره ملاو شو او ته ویل چې راځه سیاست په سر موډیلا سیټ ته او راځه اوس د چلکو چې په شریکه دواړو حکومت دواړو به کرپټ هم نه وکړل هڅه یاره زید سی بو کړو دواړو په شریکه حکومت جوړو او زمونږ به صرف سنگل پوینټ ایجنډا ای خپل اکونومي ګروت کول صحیح دا په تاریخ کې د فلپاین په اولنی ځل دا سی حکومت جوړ شي چې په هغه کې اپوزیشن بنچز نه وو ٹھیک ده ولیاسه په اور زاید سی د یو کال د نن فلپاین چې کوم د خپل سنه وو زاید سی کرایسس نه وو نه وو تا نارمل سټیج تر لاله او په نارمل سټیج کې د هغه ګروت د پری ډیفالت نه مخ چې کوم د پری ډیفالت چې دا غي نه خښه له سه مونږ چې دار سه دومره ولې دل د 2018 نه پسو خبرې هم ټول ښکارا شو چې دلته حکومتونه بل څوک جوړي او دار سه د بل چا پخلو کیږي سملېم دغه پخلو جوړيږي ماتي کیم دغه پخلو او مونږ دا مور دل چې کومي سملې چې دغه په یو کرنل سه باندې کنټرول کوي نو زما په خیال د صبح سملې د لپاره کیپټن چې د دې نه غټ او هدا بن راځي خیر کیپټن دومره د افسر رینک راځي بعض ټیم صوبدار هم راځي ټیک ده زما په خیال باندې چې کله د دې سملو اومده حیثیت ته چې الته یو کرنل ټوله اسمبلی چلول له لحاظ سے دلته به زما په خیال باندې میجران او کپټان چې کوم دی هغه به ناستو او غیبه د اسمبلی چلول ټیک ده ٹھیک ده اوس مزه خبره ده د لحاظ سے چې هغه کله غوړی د اسمبلی به مات شي چې هغه کله نه غوړی اسمبلی به نه ماتيږي بل غټه خبره ده چې دا نوې ارمی چیف سیب چراغ نو عمران خان سیب ډیر غټ امکان و چې دا ارمی چیف سیب چې دا بزان دومره لکه مثال متنازن نه کی بجای د دې چې عمران خان سیب ته دومره موکب اور نه کی د دې الیکشن اعلانو کی او بوې الیکشن وشي خو مسله دا شو عمران خان سیب اول خو دا انکار وکړي چې زیړو پیژ نه منه دا څوک خو ما ورې دلی چې وي خسرو بل خبره دا تاسو ته پته ده پاولنی چې کله مبارکي ورکول هغه در سلو ورځې پس ورکړ نو یو ټویټ یو کو پاغه ټویټ کې چې کوم نه هغه د قائد اعظم یو کوټ د قائد اعظم سیبو یا نو خو بس یو خبره پکې ورلړه کا پاغه باندې ظاهر خبر ډیره خبرو شو چې یاره تاسو سره میچ ته مشورې مو ورکو ټیک ته اوس ابل اورز بیا تاسو قتل چې هغه بیا اومدا خبره وکړي توقعات نو کدا امیدونه مثال په تور ختم شو نو بیا به التنا د بمبارمنت کی ٹھیک ده لګو دي نو تاسو څه کوم دي اوس زما خیال لري چې یو خو ګوره استابلیشمنت ته بل مثلا استابلیشمنت دا وکیل حساب چې مونږه دغه یو غیر سیاسي یو ٹھیک ده
اوس که شبا شریف دی او د مولانا فضل الرحمن صاحب دی چې دومره زور کړی دی ریاست صاحب او خپل دغه په داو لګول نو تاسو څه خیال دی حکومت ماته دی به متوي چې مونږ نه ماته راشه تاسو څه کوي هغه کوي به ټیک دی او باپ چې دی پاتې دی او یو دغه پاتې دی ام کیو پاتې دی ټیک شو اوس دغه دوه جمعتون کا خو دی خو حکومت برو غوړي خو له ریاست صاحب بیا هم زه دا خبره کوم د ملک چې اوس کوم صورت حال روان دی درو میاشتو کې چې نگران راشي هغه به ملک نور هم تباه کړي ځکه چې هم میم زرما ټوله زمایي کې هم سدسې د ملک خلک نه راځي یو هغه فیصله نشي کولی فیصله هم نشي کولی صرف خوراک او هغه به وکړي ټیک شو هغه به چې د ملک څه پاتې هغه به نور هم رانه چوړ کړي بیا چې نور څه پاتې هغه به په الیکشن باندې رانه چوړ شي لحاظ صاحب بیا تا سره دا څه ګارنټي د لحاظ صاحب چې عمران خان صاحب الیکشن بیلي هغه خو دا دعوه کوي چې زه دو تهایي اکثریت خلم نو که هغه ون ترډ والی مثال په تور بیا خو هغه بیا په اسیم صاحب باندې بیا الزام لګی دا کیسه چې دا خبر را ده له صاحب خبر را ده چې مونږ کوم دی وخت خبره کو نو د یو متبر افسر تر مخه خود دې متبر افسر د خبره مخ کې نن زه خبر د عمران خان صاحب خلاف نن یو بل مضبوط سیزو شوی څه شی دی دغه والا څه شی عدالت کې چې کوم دی دغه حواله سره کم کیس وغه کی مانو خیال نوته دی خو هغه کی کم کیسو پېښور دغه هاي کورٹ شکم نه اسلام آباد هاي کورٹ پنځه رکنی بنچ ته غالبا او د سشي کیس ته د ټیریان کیس ته یس د ټیریان لوري شکم نه اوس د ټیریان کیس شکم نه هغه پس کې مدغه شو او پاره کې یو سنگل نقطه ده زایت ټیریان د عمران خان صاحب لور دا عمران خان صاحب التا د بهرني عدالتونو کې دا منل 1995 کې منل شوی دا ریسایټ شوی دا ټیک شول الته منل دا خو دلته پوزیشن چې کوم دی عمران خان صاحب چې کوم اهل عیال خو دلې دی په هغه کې هغه نه شو کړی او له سب الله دې سو کوم دومره ازمای سره نه مخ کوي چې دا مشوم را پیغل شو دا بس کول ته تلی دا په کالج ته تلی دا په غماشره کې اوسېږي ټیک تل حاصل اوس دغه پیدایش چې دغه دغه مشر د پر دومره بده خبره نه ده خو چون کې اوس پورې دغه د پلار نوم نشته دی اوس زید چې هغه په مثال په تور باندې اوس مور مړ ده او پلار هم نه اکسپټ کوي نو دغه د پر یو طویل امتحان دی دغه جنای د پر مشومې د پر داسې سیس دی په 2018 انتخابات کې د افتخار چودري سیب جسټس پارټي و یس او هغه په 15 وانو حلقو د عمران خان خلاف دا درخواستونه ورکړي په پیښور کې مور کړی او په بنو کې مور کړی تاسو ته ځکه چې عمران خان صاحب دغه زوی حواله سره هغه زوی حواله اوکې خو یو عدالت بشمول الیکشن دا درخواست نه انټرټین کړي نو کې ستون مضبوط و واره دقه چلو ستون مضبوط و دی وخت چې کوم پوزیشن دی ستون کمزور دی ستون سیټ ته شوی دی هغه څه او کې ته وبوډې لره وې وړه د دې وجه نن چې ماته څه کوم فیصله ده دا چې د عمران خان صاحب د لور په حق نن د درخواست سماعت شوی دی ټیک شو دا یو ډیر لوی غټه خبره ده چې دا سماعت لپاره مقرر کړل هلن کې سو پیر دلته دغه شو لیاس مې دا وکیل صاحب خبره اورېدل هغه چې مخکې څومره پورې کیسونه د دې ریجیکټ شوی دی نو هغه دا وجه دا و چې کوم ډاکومېنټیشن به هغه به پوره نو اوس هغه وایي چې مونږ د امریکای نه والا تر برتانیې پورې او کراچۍ پاکستان ټول مونږ برابر کړ ډاکومېنټ زید صاحب تاسو په 2017 د پاناما لیکس د غیادو مخالف وکیل به دومره تپوسونه نه کول سومره چې بجستر ثاقب نثار کول ججانو صاحب ټیک شو د دې وجه نه څه دا نه خبره پورا اینه نه ویولې کړی ها صاحب دا لګو څو د دې وجه نه زمونږ دار چې پښتونخوا پنجابي سملای ماتيږي نو سبا کیږي نو اصل عزیز دی منګ ویل چې یو کس د عمران خان صاحب خلاف څه دی زید صاحب هغه دا چې د هغه د لور خلاف کیس چې کوم نه د سماعت ته ممنوع کیس تو شخانه ده دیم کیس چې کوم دی هغه د ممنوع فاندینګ کیس دی د عمران خان صاحب دریم کوم کیس چې کوم دی اساس شری زید صاحب توشخانه د توشخانه او سلورم کیس چې کوم دی هارون نه نه د شمګر ورو هارون روان دی صاحب سلورم کیس چې کوم دی هغه په الیکشن کمیشن کې زیر سماعت دی توهین نو توهین هم نه دی ا دادې چې عمران خان صاحب د پارٹی د صدارت نه لري کوي او مغه هغه کې لګیا دی او مغه ویم کنه له صاحب سو کیس شو زید صاحب سلور کیس او توهین د دغه چې دی له صاحب پرونه بیا چې کوم دی د پیمرانه د غره غوخته دی د تو په الیکشن کمیشن کې د عمران خان صاحب حواله سره الډی د توهینه چیف کمشنر صاحب اوکي د غروانو کیس روانو پرون به یو بیا چې عمران خان صاحب وایي چې زما په 17 تاریخ اعلان کوم امکان غالب دا ګڼل کېږي د عمران خان صاحب قریبي او زمنګ صدر پاکستان وایي چې 27 دسمبر باندې به هغه د اسمبلی د تحلیل باقاعده او اناونسمنت کوي خو کله اسمبلی نه دوه تحلیل کیږي نو پرویز الہی صاحب او محمود خان صاحب دا آرٹیکل 112 سہارا اخلی او آرٹیکل 112 کے بعد یو سادہ درخواست گورنر تلیگی چی اسمبلی تحلیل کا
که گورنر په دې باندې دستخط و نم که نو د دوه ورځو یا د 48 غنټو دننه از خود به د اسمبلی سي شي زاید صاحب ماته بشي تحلیل بشي دا به تحلیل شي او الیکشن کمیشن با د 9 ورځو دننه په دې ځایونو کې انتخابات اعلان کی لږه شپه وړاندې زاید صاحب نظیر آرم تاړه نظیر اعظم تارړ زمونږ وفاقي وزیر دی هغه تاسو ته پته ده اعلان وکړ او هغه وویللې که دواړه اسمبلۍ تحلیل هم شولې نو موږ به څه کوو په پنجاب او پښتونخوا کې به بیا الیکشن وکړو ضمني الیکشن نه ضمني مکمل الیکشن مکمل الیکشن خو بله حلقه چې کوم ده نو هغه وایي چې نه دا خو د ده ښکاره اعلان و د ده خلاف چې تا ته کوم څلورو کیسونو حواله ورکړه په څلورو کې به دا په یو کیس کې نااهله شي بیا به د عدالت ته لاړ شي ځکه چې زموږ عدالت کې د هغه دپاره نو بیا به یو بل کیس راشي او په هغې کې به څه شي زاید صاحب هغه نااهله شي که د هغې نه هم بچ شو نو یو بل کیس دی که د هغې نه بچ شو یو بل کیس دی د دې وجې نه موږ چې ورته زاید صاحب په اردو کې پندې ولا تیاری کړي دي د پانسه یې هغه څه چې دي غوټې ولا تیاریدامونې دامونې ورته اچولي دامونې نو د یو دام نه که بچ شو په بل کې به یې راګیري که د بل نه هېر شو بل خو دا اوس د دې سودا ده اوس دې وخت کې چې کله کېږي عمران خان صاحب وایي چې زمونږ 125 اراکین به قومي اسمبلۍ کې چې کوم دی امر زاین ورکوي ورپسې به چې کوم دی صوبایي اسمبلۍ هم درکوي خو مین دې وخت کې چې کوم کردار دی د اسټابلشمنټ د عدلیې د پیمرن د ټول لمخ کې بکردار څوک ادا کوي پرویز الهي صاحب آیا پرویز الهي صاحب خپګ دی که خپوړي دی وخت کې غسیز دی چې کوم کې خدا غي نه مخ کې عمران خان صاحب تاریخ رقم کوي که تاریخ دی بل سی سی کوم دی زاید صاحب د عمران خان صاحب تیر د دولو سو کال هیستوري راوړا د 2010 نه د 2022 پورې د تیر لاس کال زاید صاحب نو په دې کې هغه مسلسل بلف کړی دی بلف پتاش په لوبه کې تا خپل پتره یو لون گزار بکه یا پښتو کې پاتو نه کړی پاتو نه کړی چې بلف چې کله کړی په دې بلف کې چې کوم دی آیا دی وخت کې دا بلف ته کنه دی دا دا دی دوی مخ خبره بول بوله کوي بول بوله کوي یس دی وخت کې چې کوم دی زمونږ صدر پاکستان دی وخت کې چې مونږ خبرې کوو لږ شی بوړان دی هغه د عمران خان صاحب سره ملاقات شروع کړو کې دي چې مونږ چې پروګرام شروع کوو نو دا عارف الوی صاحب د عمران خان صاحب سره ملاقات ختم شوی یا هلته روټۍ موټۍ یا په هغې کې ناست دي او په هغې کې صدر پاکستان ته کلیر میسج ورکړی شوی دی چې څلور دامونه تا چې وختي کوم استعمال کړه هغه درته تیار شوي دي تیار دي پنځم او شپږم که هغې نه بچ کېږي نو بل هم کېږي ما درته ویل لري چې د نواز شریف خلاف دوی ولګېدل چې منی لانډرنګ ثابت کړو ثابت کړو ثابت کړو چې منی لانډرنګ ثابت نه شه زاید صاحب نو بیا څه چلو کړه وتیل تا تنخانه ده اکامه کې ده تا تنخانه ده غسی د خپل زوی ده ټیک شو دا هغه سیس چې کله چې کله کوي نو بیا په دې لانجو کېږي خو زاید صاحب دې وخت کې زمونږ اسد قیصر صاحب هم نن د پرویز الهي صاحب سره په لاهور کې ملاقات کړی دی او پټ خو به وته هم دا ویلي چې ماته نه کې ګوره سم زه درته وایم چې کوم د هغوی دغه دی هغې کې ورته دا ویلي شوي ټول ورته هم دا ویلي چې ماته نه کې سم ورته ویلي دي اسد قیصر صاحب ته ویلي دي چې عمران خان صاحب پویا کا عمران خان صاحب پویا کا چې اسمبلی د ماتولو د اسیز نه ریورس شي که ریورس نه شو نو ګوره دا ښکارا د هغه لپاره خودکشي ده اوس د خودکشي طریقه څه ده زاید صاحب زمونږ 260 نه والله 270 پورې پولیس چې کوم دی دا د عمران خان صاحب سره د خیبر پختونخوا دي او هغه دې وخت کې د بنګال په لومبي فرصت زمان پارک کې مې لومبي فرصت کې به دغه پولیس کېږي زاید صاحب واپس کېږي به دویم هغه سیز دی چې عمران خان صاحب دې وخت کې خپه لګېدلی واپس کېږي خو به لحاظ صاحب اله چې د ده دا کارکنان کوم افسران ناست دي که نه دا لاړ شي چې دا ناست دي لحاظ صاحب څنګه به واپس کېږي دا ولې دې پرسنلي ورکړي لحاظ صاحب اسمبلی تحلیل شوله د اسمبلی د تحلیل کېدو نه پس به نگران حکومت راځي لومبۍ درې ورځې به زاید صاحب څه کېږي آی جی خو نه بدلېږي نه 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 لومبۍ درې ورځې به څه کېږي زاید صاحب لومبۍ درې ورځو کې به زاید صاحب وزیر اعلی او اپوزیشن لیډر د نوي وزیر اعلی اعلان کوي که نوي وزیر اعلی اعلان نه کړي بیا به حکومت کمیټي جوړه کړي ورسره به څه چلوږي زاید صاحب اپوزیشن درې ورځې به بیا دوی خپل منځ کې خبر که بیا مو نشو دریم مورې یو شي دریم بلې شي شپږ ورځې که کمیټۍ کار ونه کړي نو
بیا به دا فیصله چارته لاړ شي الیکشن کمیشن له او الیکشن کمیشن به د 48 غنټو دننه یا د 2 ورځو دننه د نوی وزیر اعلی لکه تاسو اتو ورځې یاد کړګا نو اوکي زید صاحب اوس وره نوی وزیر اعلی اعلان به سو کوي الیکشن کمیشن دا راته وای د الیکشن کمیشن عمران خان سے بیل چی چیف الیکشن کمشنر ما دا چا پا خلی تعینات کرده ده؟ دا اسٹیبلشمنٹ دا اسٹیبلشمنٹ دی وقتی با بیا اغلا سو کارڈر ور کئی؟ زیرا خبر دا اسٹیبلشمنٹ دوست محمد صاحب دقیق کار مثال لی چی اسٹیبلشمنٹ روست ہے و دستو بار روست ہے و پا 2018 کی اٹول دنیا تو مولانا زور دیر کرده مولانا زور دیر نو کرده پاگی با تبیر چرده داو کما ایکچولی پاگی پا جنوبی وزیرستان کے لانجاوا هاگا وقتی چھے دا علی وزیر او د نذیر گروپ ترمن زلا جو نو هغه په کنټرول کوله نو هغه ته چې زما به یې سره کوي نو صدر کوم هغه ته ویل چې دوست محمد رااله وزیر اعلی کا نو دوست محمد صاحب وزیر اعلی شو اوس دی وخت کې چې کله کیږي دا به اسټابلیشمنت خپل کس راولي او به چې اسټابلیشمنت خپل کس راولي نو اسټابلیشمنت خو مخکې عمران خان صاحب تک ویلي چې اسمبلی متحلیل کوا نو دا 270 260 پولیس په پاول نه ځل باندې په درا واپس کی به د خوخي د افسرانو کو خوخي او کو خوخه نه دا افسران له سب اصل کې دا پټه چې چولې ټول افسرانو دا په پیله ځل باندې ماده سوري دل پولیټیکل بمالی دل خوده په لما اوریجنل کارکونان چې کم دی غول دل یو خو هغه خو بیا رستو خبره ده چې کیږي به کنه به کیږي خو له سب خبره دا ده چې عمران خان صاحب چې دا کم اعلان کړي او د عدالت د اسمبلی خبره کړي نو تاسو دا شپږ ورځې ټیم یاد کو کنه اتو اتو ورځو کې دا ټول پروسس برابرېږي نو زه هم چې وزیر اعلی صاحب په دې صوبه باندې احسان وکړي چې نن ماښام ماته کی او اتو ورځې په 24 تاریخ باندې د کور ته لاړ شي خو نن زما د یو غټ صوبایي وزیر سره خبره کېدلې او هغه ته دا پته نه و چې اسمبلی متعلق به عمران خان صاحب دا اعلان کوي خو هغه ماته مازیګر وویل چې زمنګ وزیر اعلی محمود خان صاحب پر راتلونکي هفته کې عنایت الله اکرم خان دورانی او سردار حسین بابک په شمول پیملین ته د مذاکراتو دعوت ورکړي او دې کې امکان داري چې هغه سره د صوبې د حقونو په اړه مذاکرات شروع کړي نو هغه ته دام پته نه و چې اسمبلی ماتیږي که نه ماتیږي او که نه ماتیږي نو بیا د هغوی دا مذاکراتي عمل څومره حده پورې کامیاب دی پروګرام د نښې منظره باندې خیبر پختونخوا نه ملک د هغې اکانومي متعلق د ایشین ډیولپمنټ بینک یو رپورټ راغلی دی او هغه رپورټ کې د پاکستان متعلق ډیر خطرناک اعداد شمار دي پاگی باندې به خبرې کوو راځو د یو وړې شندمې وروستو ویلکم بیک ټو د شو پروګرام د نخې منځ زید صاحب ایشین ډیولپمنټ بینک ایشیایي ترقیاتي بینک هغې یو رپورټ جاری کړی دی د نن نه یو ورځ وړاندې اوټلوک رپورټ 2023 د ټولې دنیا متعلق چې 2023 کې بس کیږي اکانومیز به څنګه پاگی کې د پاکستان متعلق هم چې کوم دی د اکانومیز ذکر شوی دی خو هغه اکانومي کې د ټولو نه خطرناک ټکی چې کوم دی هغه دا دی خو د دې رپورټ نه مخکې زه زاید صاحب دغه تیر پروګرام وختي چې موږ وکړو هغې سره لږې خبره کوم او بیا به دا پروګرام حکومت دا اعلان کړی دی چې دې وخت کې موږ ډیجیټل سکو زاید صاحب مردم شماری مردم شماری روانه ده او چې ډیجیټل مردم شماری کو نو الیکشن کمیشن تا دوی ویل دي چې تاسو په سکوي زید صاحب نوی حلقه بندي به یس او خمقاب کیږي او چې نوی حلقه بندي کیږي زید بیا الیکشن څنګه کیږي نو بیا الیکشن کیږي نه کیږي نه کیږي بس صرف دا کومه ته او لږ دا ډیجیټل مردم شماری چې دا په کار اوس پورې برابر شوی خو دې کې باقاعده تاخير وشو تاخير وشو خبر دې زه دروازه خبر صحیح زه دروازه خلکو چې الوا غوړی اغستی او لکه به ویل چې کله باران وشي بیا وسکو به به پخو بالکل ما صحیح زه دروازه صحیح زه دروازه اوس دا دې خو نیشنل ډیولپمنټ بینک دی رپورٹ کې ډیر عجیب اعداد شمار دي هغه چې په پاکستان کې کم سیلاب راغلی دی هغه به د اقوام متحده د جرنل سیکرټری جرنل حواله ورکړی دی او په رپورٹ کې هغه وایي چې پاکستان کې کم سیلاب په 25 اگست باندې راغلی وو راغلی نو مخکې دا ستاسو په دغه جولای کې هم راغلی وو نو هغه وایي چې د دې سیلاب د لاسا د ملک ته هر دریم کس چې کم دی غړوب شوی دی او دا برملکی خلق کوي مونږ ته پته نشته چې دا درېم پس دوه او هغه وی دا وی دی رپورٹ کوي چې د ملک دننه انتهایی سخت مالیاتی نظام دی زکه شرعي سود 16% تر سوالې شوی دی بل وی چې دی وخت په پاکستان کې د تاریخ بلندترین
افراتزر یا انفلیشن ریټ مہنگائی دا او په هغه کې دی وکه ریټ چکم دی هغه 25% نه سیوا شوی سرکاري د دې دا سرکاري دا پرایویټ خو 50 تر رسیدلی بل په دغه کې دا درې نقطې په سلورو باندې نقطه کې وی چې پاکستان کې نو بلکې عالمی اورال سچویشن چکم دی مالیاتی پوزیشن یادی ناغه هم انتهایی غیر سازگار ده ټول دنیا کې ټول دنیا کې څه شي زاید سیم ریسیشن غیر یقیني صورت خو سر خو پیسې شته کنه له حساب خو برابر ملکونو بالکل نو د دې وجه نه په دغه ملکونو کې هم غیر او دې وخت کې هغه په دې پوزیشن کې نه دی چې د پاکستان ملاتړ وکړي نه پاکستان ملاتړ ولی وکړي له حساب اولی وکړي اوکې منګ به اولی وکړي ما او تاسو فائدہ شته نه ما او تاسو مطلب د غریب خلکو ته فائدہ شته نه شته ولی نو د غیر سازگار معاشی پوزیشن د افراتزر بلندترین صورتحال مالیاتی سخت نظام او د سیلاب د لاسه د څلور نقطې دي دې لیکلي چې د پاکستان گروت ریټ با یا شرعي نمو به چې کم دی د تیر کال نه او ایشین ډیولپمنٹ بینک خپل کارنامه نه لیکلی چې موږ د تاریخ د ټول نه په زیات د ورلد بینک چې کم سره سود دی هغه نه سی ورلد بینک چونکه امریکای او یورپ سره تړلې دی او دا چین سره تړلې نو د چې موږ کم کار سره کړل له هغه هغه په کینه دی لیکلی چې دا دومره ګران دی په دې رپورت کې دی وای چې پاکستان کې خو یو داده چې شرعي نمو انتهایی سست دی نمبر 1 ګټ نشته دیم دا وای چې سیلاب انتهایی نقصان کړی دی ها دې رپورت کې دا وایي چې معیشت دوران دی نه متزلزل دی ډانوډول دی ما چې کوم ورډ دی دغه دا ترجمه وایي بلې کې لیدي چې د پاکستان معیشت دوران دی نه د ډانوډول نه علاوه سخه پوزیشن کې نه وو یعنی مضبوط نه وو سټیبل نه وو بل وایي چې دی وخت کې پاکستان سره د خپل غیر ملکی د قرضو ورکولو چې کوم دی عدم توازن شکار دی نن د مشرق اخبار په فرنٹ پیج باندې یو رپورت راغلی دی او په هغه رپورت کې لیکلی دی چې پاکستان ایم ایف ته ویلی دی چې یا خو دا ستکم شرعي سود زمان اخلي نو شرعي سود دی یو مهرباني کوي چې زه به قسط ترکم خو شرعي سود چې کوم دی هغه معاف کړه معاف کړه تا که معاف کړئ راته نه نو دا راته یو ډېر ډېر کال یعنی درې سلور کال ته روسته واړه دیو جن هغه لیکلو خو ایشیایي ترقیاتی بینک فی الحال د بار بار رابطو باوجود په دې خبر روان دي ساری ایم ایف چې کوم نه لاس ویلې نه دي نو د دې وجه نه دی وی چې دی وخت کې د پاکستان دنه چې کوم دی دا رپورت ما چې تاسو د ایم ایف ته ویلې چې یا خو موږ تر قرضې معاف کا یا راته ری شډول کا نو موږ بلک سا واخلو اوس زید سے پدی کی رپورٹ کی نور ډیر کلیټی کوي چې پاکستان معیشت ته نور سم مخې دي هغه وی چې یو خو د پاکستان په پنجاب او په سند کې په میدانی علاقو کې د ناوخت پورې د باران او بواله اړه وی نو د هغه د لاسا حالت د زمکینه نمینه ووته او حالت زید سے څه شو نشو د غنمو خدمو کارواندا ول شو نمبر 1 دویم څه چې کوم داري چې کوم اوبر علی سیلاب را علی نو هغه زیاتره زریز مکه خراب کړی ده او د زریز مکه خرابې دو سر د ټول نه زیات نقصان د پاکستان نقداور فصل کمی او د زید سے کپاس کپاس ته تمکو دی تمکو خلته نه کی خو کپاس ته ټول نه زیات نقصان دی دا زمونږ دغه دی بل دویم چې کوم غټ فصل له هغه اوریجی اوریجی دی بالکل اوریجی چې کوم دی سخاش والی ځکه چې غنم بم خمبو کې خلکو سره سخاشي ویلې هاسې خلکو زړه تر کورونو کې او بو یوړل او بو یوړل خو د دې لیکلي چې تیار فصلونه د کپاس او د وریجو هغه څه شو زاید سیب زاید شو تباه شو د دې وجه نه د دې اثرات څه شو زاید سیب د پیداوار نشوار کمې شو دا به انده کال کې مونږ ته پته لګي یو بل دی رپورت کې زاید سیب دا وایي چې د پاکستان مواصلاتي نظام چې کم دی غړي زیات خراب شو زمنګ تاسو ته پته ده سور از زمنګ د ډی ای خان سره رابطه کوم وا تاسو ته دا پم پته ده چې په هفتو هفتو د سواد اپر د لوور سواد سره رابطه کوم بالکل بالکل تاسو خو به مونږ دلته وایو خو تاسو ته دا پته ده چې پروجان او
راجنپور او پدیلا جمالی په دې کې هم چکم دې د زمکو رابطه په هفتو هفتو نور علاقو سره هلیکاپټر کې بخره چلتا تاسو ته دا هم پته و چې زمنګ د خیبر پختونخوا نه د کراچۍ لار هم چکم دې بند و کټو ټیک دا ټول لار چروالې زمنګ مواصلاتي نظام چکم نه انتهایی خراب شوی د خیبر پختونخوا صرف چې دلته ډیر کم نقصان شوی او زیاتره نقصان زمنګ پټان کوډی خان کې شوی دی او پټان کوډی خان کې د شوی نقصان به دغه وجود چې دا راځم کو د خیبر پختونخوا زید سیب 124 ارب روپے نقصان کړي کوم چې سرکاري نقصان عدد شمار عدد شمار عام سړی د دې نه ډیر زیات متاثر شوی دې رپورٹ کې زید سیب چې کوم ایشین ډیولپمنٹ بینک دا کړي دا وایي چې پاکستانی کرنسی چې کومه دا د دنیا په غیر مستحکم او کمزور کرنسی کې دی وکه شمار لګي د دې وجه دا ټرسٹ ورتي نه دا پدې ته اعتبار نشي کولای او د ډالر مقابله کې بعض وخت دا یو بک کې دا چکم دی د اصل قیمتونو څخه کیږي ځکه خدا نوټ لګه شوی چې هم له هازه کو مطالبه پر ضمانت پر کې مطالبه راغله دی وجه نه دا وایي فکرته ختمه بلې لیکلي چې د تیل په قیمتونو کې په انټرنیشنل مارکیټ کې د اضافه د لاسه د هغې قیمتونو سی واشو نو زید سیب دلته چې کومه بجلی پیدا کیږي او دلته چې کوم نوټ ترانسپورټیشن کیږي ټول ګران نو د هغې ګران شو دا غي اثر پس شهر علي زید صاحب په پروډکشن قیمت باندې علي کاست سیزن ته جوړي یعنی کوم سیز بزاید صاحب چې تا مخکې په 100 روپۍ تیارو هغه دی وخت په 180 200 روپۍ هم نشي تیار خو له صاحب تاسو لیک دا ویم دی ایشین ډیولپمنٹ بینک رپورٹ کې وبلوي عام سړی څنګه متاثر شوی دی هغه چې عام سړی ډومبه فصل وړلې شوی دی دا زمیدار خبره دا زمیدار مطلب داغه غنم وړي وړل شو داغه څه شي شو روجي لاړل تیار فصل هم لاړل او کور کې چې څه غم لاړل لاړل یو بل او بیروزګار هم شو زید سے بل نقصان شوی دی تاسو ته پاتې په لکونو ساروی مړ شوی دی او بالکل او یو ساروی سره زید سے تاسو ته پاتې نه یو یو فیملی تړلې شي کم چې دا مالدار خلک دي اصل کې مالدار هغه خلکو ته وایي چې سره چې ساروی لحاظ نو دا هغه څه ډیر نقصان کوي بالکل او په زرګونو سال بلوچستان کې ډېر نقصان کړی دی ځکه چې الته خدا غډي بيزي ډېر زیات دي او الته د دې یس د دې وجه نه دیمونه ټول ما چې د دې وجه نه لایو سٹاک ته ټول نه زیات نقصان لري عام سړی نه تاسو چې لوګی زید سیب بالکل هغه غرق شو اوس ورو بل دی وخت کې وای چې اور آل ایشین یعنی د جنوبی ایشیا شرای نمو چې کومه گروت ریټ چې کوم دی هغه 6.5 د جون 2021 کې جون جولای 2021 نو والا د نومبر 2021 پورې گروت ریټ چې کوم دی د 15 میاشتو هغه 6.5 خو دې وخت کې د اورال ایشیا گروت ریټ چې کوم دی چې څه شوی دی کم شوی دی او هغه 6.3 تر هغه لري د ټولو جنوبي ایشیا د ټولو جنوبي خو د پاکستان گروت ریټ انتهایی غورځېدلې ده او دا غي غټه وجه موږ دا وختي خود سیلاب عدم استحکام د پیسې کمزورواله دا بل زید سیب تاسو ته بل شوی د بهر ملکونو نه موږ ته ترسیلات زر کم شوی دي یعنی د بهر نه چې پیسې راځي اکم شوی دي دی وای چې صرف د نومبر په میاشت کې چې کم دی نو پیسې چې کم راتلې 2.10 ارب ډالر راغلي پاکستان ته ترسیلات زر 2.10 ارب ډالر دا د تیر کال نومبر په معیار د پیزو مشتو کې چې کوم غوې دا 9.5% په دې کې کمیرا غلې یعنی 9.5% په دې کې کمیرا غلې او سٹیټ بینک په دې رپورت کې ویل کیږي چې د سعودي عرب نه مونږ ته پیسې راتللې سعودي عرب نه دې سٹیټ بینک پر پاری کې 13.2% کمیرا کمیرا غلې یعنی مونږ ته چې کوم دی د سعودي عرب نه په دې دومره موده کې 2.95 ارب راغلي دي ورپسې دا ویل کیږي چې د متحده عرب امارات په 15 میاشتو کې د متحده عرب امارات نه 11.3% پاغي کې کمی راغلی دی او موږ ته 2.26 ارب ډالر راغلي او زید سیب د یورپ نه چې کم دی پیسې سیوا شوی دي یعنی 4.3% پاغي کې اضافه راغلی تاسو ته پته ده په 2018 کې چې کله د ګورنمنت ختم شوه دغه نه مخکې غیر یقیني صورتحال و ټیک خو حالات کنټرول کیو حالات کنټرول کیو او ایم ایف پروگرام چې زمونږه یو ختم شوی و ټیک ده ټیک ده دویم پروگرام چې د عمران خان سیب اعلان وکړو چې زه پروگرام نه کوم اوکې دو کال هم په دې کې مسله روانه و روانه و روانه و په دریم کال چې کله خپکی خود و سره نو ایم ایف سره رضا شو او شرطونه کې خودل خو ګران شرطونه کې خودل یا ګران او یا ارزان لحاظ سیب
کاغه شرطونو باندې عمل شوی وي نو اوسه پورې به زمون ملک چې دی هغه بس ټیبل شوی وي ٹھیک شو عمران خان صاحب سو کړو دغه شرطونو نه هغه واپس ووتو په دې اخیری ورځو کې پټرول چې دی 1.5 روپۍ ارزان کړو ٹھیک شو نور سیزونه ارزان کړو سیزونه او بیا دا باندې وکړه چې موږ سره په کورونا وختو کې 200 ارب روپۍ چې دی دا سیوا پاتې شوی دی او هغه 200 ارب روپۍ چې دی هغه موږ خلکو لا په تیلو کې ورکو او موږ به ایمه پر رضا کو ایمه پر رضا نشو او خبره بیا چې دی دوباره اثرینو بل طرف ته لاړه په دې دوران کې دا کارو شو لحاظ صاحب چې ستاسو کم ملک خپل سرمایه کارو هغه سرمایه کاری هغه خپل پیسې اوچت کړې او هغه پورې کې نه اصل ایمه په تعالی قرض درکې خو ټیک تا کنه درکې نو هغه درې سلور موږ نه درکو درې سلور کاله د پاکستان چې کم خپل سرمایه کارو هغه ټول ډوب شو یا هغه خپل سرمایه چرته لاړه فیجی ته لاړل سوک یوکرین ته لاړل سوک رشیا ته لاړل هلته کاروبار چالو کړی پاکستان په سٹیټ بینک کې دی وخت کې د ډالر چې کمی دی هغه 6 ارب 70 کروڑ پاتې دي او سوئزرلند ته لاړل له هغه پاره کې 3 ارب ډالر چې کوم دي دا څه شهري دا زمنګ سعودي عرب او چین منګ له هغه سب کو عمران خان صاحب نن چې دا ملک تباہ کوي نو عمران خان صاحب په حقیقت کې دا ملک په تباہ کې بالکل اډو سو گنجائش نه پرې خېټ یو خدا خبر بل خبر له هغه سب زبیا تاسو ته ما تاسو په تر اکثر چې تاسو نه سوک سوال کوي دا خلک ناس نو اولو ته سړی وګوري چې نشه خو نه کوي نو کنه شکه یې نو غل چې 100 روپۍ ور کوي او ته ګوره سپیو خورا نشاب په نه کې له حساب ته تعالی د بار مګل نه پیسې راشي او استاد اخبارونه استاد میډیا ولې دا نه ریپورت کیږي په ټوله دنیا کې دا په ټوله دنیا کې ریپورت کیږي چې یاره زما پیسو سره دا کرپشن شو زما پیسو سره دا کرپشن له حساب هغه ملکونه تعالی د ټماټر او الوګان چې خرڅ کی دغه پیسې نه درکې دا دغه خلک چې کم دي هغه خلک ټیکس ور کوي هغه خلک پیسې ور کوي مخیر حضرات چې کوم کې مسالې نشته نو هغه ویزه بس پاکستان لور کا پاکستان له چور کې لحاظ سے خیمه راغله به په بلوچستان کې خلک په دپاسه ناستو کرسی لاندې چول نو ول امداد ور کې لحاظ سے پروګرام نه مخه من روان دی کونسلران چې پاس شوی دی خو ته تر اوسه پورې فند نه دی جاری شوی منګه بلورزم کړو او دا پروګرام به من بیا بیا هم کو اوس نن چې زره کوم کونسلران سره د خلکو سره ملاو شوما د هوی نوی نوی ګیلې حکومت تر اوسه پورې دغه خلکو ته فنډ نه دی جاری کړی نن زما د فیصله امین ګنډاپور صاحب سره چې وزیر بلدیات دی هغه سره هم خبرې شوي څه شوي دي په دې اقله به خبرې کوو خو د وړې شندې وروسته ویلکم بیک ټو د شو زید صاحب یو ډېره مشهوره واقعه یادولې کیږي چې یو سړی حج نه لاړو او چې د حج نه رالل نو د کوم دکاندار نه چې بیا قرضه اغستله نو هغه له رالی او هغه ته ویل چې یاره زما د کاتې څه وکړه زید صاحب رجسټر راواله حساب کتاب وکړه حساب کتاب وکړه سړی ډېر خوشحاله شو دکاندار حجي صاحب راله څه راکوي پیسې راکوي هغه چې راواغسته نو چې هغه کوم نوم و د نوم نه مخکې حجي صاحب ولیکه اوس به ما ته حجي صاحب وایي اوس زمونږ په صوبه کې دې وخت کې څه کم 3000 کونسلران دي د سوبې په لار بار کې اوس د کونسلرانو ته فنډم نه جاری کیږي حکومت له اختیار هم نه ورکوي دا وی بل سکار هم نشته دی نو زید صاحب چا په موټر سایکل چا په موټر جنرل کونسلر کسان کونسلر دا لګولی دی کله چا سایکل موټر سایکل گاډ شته خوټی دی خو چې چا دام نشته دی په کور بورډ لګ کور په بورډ لګولې وي بیٹک چیر دغه چې کم دی ما دا کوا د دې وجه نه خیر غی خو له حساب چون کې ظاهر خبره دا غی خو زما په خیال بورډ بر دی وجه په کورونو یاد غبانې لګولې چې خلک اوټ ور کړل دي او ظاهر خب کنور سني شي کوله دا پیدایشه او د انتقال دغه تصدیقونه خو کولې شي کنه او روغ جوړم کولې شي ک پولیس سو کونی سي غي پسې مرجوي کونسلر صاحب راغله له حساب زتا اوسه خبره کومه تاسو دا جی صاحب خبرو کړل د خلک ته جو کی وته اجلی کی کنه دا 15 وخت چې مونږ کینو دته خو پکاره چې بیا نمازی لیکي کنه نمازی پلانکې نمازی پلان راس خبره کوم له حساب خبره مسله دا ده چې دی چې کوم خبره کوي چې را کونسلر او دغه دا زمونږ ملک دومره ترقی نه ده کړلې خاصه چې موږ به کونسلر له نالې د پاره وټ ورکو ایم پی ایل به د قانون د پاره وټ ورکو ټیک ده کنه ایم پی ګان صاحبان چې دی خپل اختیار نه پریدي دیتا ټیک ده او چې کله هغه خپل اختیار پری خو نو بیا به د پاکستان بل شانت صورت حال نو وجه صرف دا ده چې د کونسلران چې کوم بلدیاتی نظام ده دا زمونږ ملک نه تسلیمي زمونږ خلک اوس هم چې دی ایم پی ایل وټ ورکې د نالې د پاره کونسلر لاس یارانه دوستانه کې وټ ورکې ویزه بس غم خادي دا او تعلق ته نو غټه مسله د غدا کچري زمون دي ملک سیستم بل شو او ام پی اے صرف قانون سازه ته پاتې شو اوس ام پی ایم پندغواړي او کونسلر هم پندغواړي له حساب نو چا چاله پندور کې له حساب دا کومه دا کنه
د مقامی حکومتونو د پاره 41 ارب روپے پروان کار کې د مختص شوی وي 41 ارب روپو کې با 37 ارب روپے په بندوبستی ضلعو کې چې کم 25 ضلع دي ٹھیک ده بلکې 25 نو سوري 28 ضلع دي 30 هم دلها چې بعضه بعضه ضلع خو سلورو کې تقسیم شوی دي چترال تو ګورا په ګنی حسابيږي بلکې کم ده وو قبایلی ضلع دي بالکل نو 28 هغه شوی او 35 چې کم ټوټل ضلع دي او چې سب ډیویژنز دي او هغه ختم شوی هغه متعلقه دغه چې کم ده ضلعو کې لکه فار پشاور پشاور کې دي فار بنو بنو سره دغه شوی بالکل خو په دې وخت کې د 35 ضلعو کې 28 د پاره 37 ارب روپۍ دي او د 7 ضلعو قبایلی د پاره 7 ارب روپۍ دي یو روپۍ چې کوم دي ته نه ده جاری شوی ځکه خدای پیسې ورته څه لګ نن ما د فیصل امین ګنڈاپور د صوبای وزیر بلدیات پایت آباد کې ملاو شوم او تویل چې ګنڈاپور سه سلطه سودا فند نه جاری کوي ولی شو دا وی چیرې موږ سره پیسې نشته دي او د پیسو غټه خبردار چې موږ له وفاق پیسې نه راکې او تل دا خو یاره ډیره ټیک ټاک سوال دی چې صاحب خو مو تل ساز د حکومت ختم کله شو دا وفاق کیچو نه ویل په اپریل کې او مال د حکومت جوړ شوه کله ما ته ویل چې یاره په 19 دسمبر کې ما ته په 19 دسمبر راځي تاسو سره چې د 15 میاشتې کې کومه پیسې وي په 15 میاشتې کې تا ولې نه ورکولې ما دوی چې نه کنه د دې رول جوړ ما ته ګوره دا بانه ده دا بانه ده په دې وخت کې تا اغل الته نه ورکول اوس چې کوم نه ټول سي تک ما ویل چې ته تحصیل ای ڈی پی نه جاری کې یعنی ته دی حکومتونو له پیسې نه ورکې ستا باندې دا چې ما سره پیسې نشته نو مال بیره ته دوا نن وزیر اعلی محمود خان صاحب زید صاحب د 130 ارب روپو د پروجیکټ اعلان وکړ 130 ارب روپو ته د بعد صوبی په وو ډیویژنل هډ کوارټر کې د سړکونو او د اوبو د محفوظ کولو لپاره کې ځان سره به خندلې مې جدا سکو 130 ارب روپۍ دا هغه حکومت 130 ارب کوي چې کم د میاشتې زیات سیب 31 ارب روپۍ د قرضې د دغه په مت کې شو ورکولې بالکل د تنخواګانو په مت کې زیات سیب چې د تنخواګانو په مت کې تنه شو ورکولې نو تاسو ته لای ابل ورځ محمود خان صاحب تل لري د ملکن ډیویژن 15 ضلعو ته د 59 ارب روپۍ هغه د منصوبو ارتتاکا نکړی دي هنګو او کوهارت ته 13 هفته تلې دي هلته د 15 ارب روپو اعلان کړي نن په پیښور کې رااله د وو ډیویژنل هډ کوارټر منګورا زید صاحب پیښور مردان کوهارت ابتاباد بنو ڈی ای خان او ابتاباد د دې ډیویژنل هډ کوارټر کې د سړکونو جوړولو او د اوبو د پرځایت سیب د 130 ارب روپو د پروجیکټ اصل کې لحاظ سیب خبردار یو خو چې دا تاسو ویل 41 ارب روپۍ مختص شوی نو د دې مطلب دا نه و چې دې سره 41 ارب روپۍ او سیټ ته پرتی وي او شماره لوي چې دا دي خو دې دا دا وکړې و چې کومه دومره ټیکسونه مکسونه را جمع کونو بیا کې دې شي مونږ 41 ارب روپۍ ورکو یو خدا خبر بل لحاظ سیب تاسو بار بار وایي اکنامیک مسله د اکنامیک مسله نن چې دا وزیر صاحب راغلی او دې رشکه کې راغلی بس اسو خپل ګاډي راغلی خو راخه خبره بس هیڅ هم نشته ګاډي راغلی او محمود خان سم نه خو مخ کې او داسې ګاډي له حساب چې په یو ګیر وته ورکې نو شپږ لیټر تیل سي سي پو پاوان ګاډي نه کوم زم د قمر زید نه روخل سي بوله حضرت اجازه ترګه د الله پامان